حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ فرمایل دی چې زه یو فارا ما حدیث لستلم او په دې غرض مې لستل چې زه یو داسې حدیث وینما چې په هغې کې دا واضح کړی چې په دې طریقه ګناه نه بچ کېدای شي. وای ما څو کلونو پورې حدیث وکته آن تر دې چې ما بخاری شریف کولاو کو بخاری شریف مې کتو یو ورځ په هغې کې مې دا حدیث ولیدو چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کم یو کس چې سحر راپاسي او دا دوه رکاته مونځ وکړي دا څلور رکاته د سحر مونځ وکړي پس د نور د راختو نه دوه رکاته بیا نفل وکړي او آن تر دې چې یو نهه یا نهه نیمې بجې شي په دغه ټایم کې دا دولس رکاته د چاشت مونځ وکړي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دې دا ګناهونو به داسې ورېږېږي داسې به ختم شي لکه په خزان کې چې دا وچې پاڼې رېږي. ده دویمه د ګناه د معاف کېدو طریقه دویمه چې ده هغه توبه ده. توبه ویستل دا انسان داسې پاکوي د ګناه نه لکه دسې د سره ګناه کړی نه وي. اتائب من الذنب کما لا ذنب له. که دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو سبسکرایب کړئ زمونږ چینل.